ما دې په مینه کې ګلان شکول یو نه په سلهاو شکول بابا جبه ښه شاعر سوی یم نه مې ګلان نه مې زوزان خوښېږي زما بس خپل ځان خوښېږي ما ګلان شکول دې به یو بل شعر هم دی وایه اورئ واه دی زما دا خلک ګورې زه شعر وایم خلک راټولېږي بل یو شعر واوره ګلان ولې شکول دي شعر وایم ته زما شعر اورېدو دپاره راغلی نه مې ګلان نه مې زوزان خوښېږي زما د مور پلار دعا پکار ده عجبه شاعر سوی یم عجبه شاعر سوی یم زه ګلان ولې شکایته ګلان دا خو چې زه ونه شکوم شعر نه سم ویلی زما وروره الله دا مې ولې وایه اوس چې وپېژندلم چې زه څوک یم څوک یې ته وروره زما لس باغچې دي ښایسته ښایسته ګلان کرلي دي تا دا ګرده شکولي دي بیا ته چې دا پالتو دا د دوو افغانو شعرونه وایې په دوې افغانۍ راګران دي نه د انسان نه د حیوان سر په خلاصېږي او ګلان یې دغونه وشکوله او ګوره که چې د دې بعده ګل وشکوئ زما د باغچې ده سر دې خلاص شو په دغه باغچه کې دې ښخوم ګوندې خدای هغه تا چې هغه شکولي ګلان نه دي هغه چې تا شکولي دي هغه راشنه شي بېرته ګوره چې مړ مې کېدلې چې مړ مې کېدلې دا شعر نسم پرېښولی دا ماته میراث راپاته دی دا ماته میراث راپاته دی زه نسم چې مړ مې کې زه نسم پرېښولی دا مې یو شعر شو چې مړ مې کې یعنې ته د خپل خره سه نه راتا کېږي زه شعر وایم پر خره خو نه یم وروره دا څنګه شعرونه دي زما دګر د الله شعرونه وایه الله یو خبره را په یاد شوه یو خبره را په یاد شوه مه کوه غزارونه ظالمه مه کوه غزارونه ظالمه ظالمه نو شعر دی واه دا خو شعر